ګورنمنټ موږ دوی مطالبې کړې وي په کې دا وه چې یا خو چې کوم موږ له ریلیف راکړه د کورونۍ لپاره چې د عوامو نه به موږ فیس نه اخلو یا دویمه خبره ده چې که تاسو نشو کولی نو موږ له قرضه راکړه چې موږ د خپل چې کوم دی غلطې سټاف له تنخواګانې ورکړو دا کې موږ کلیر کړ چې کوم دی موږ هغه اورډرز کړي ډایرکشن هم کړي د جیب څه طرف نه چې یو والدین ته چې کوم موږ داسې وي که چا والد شکایت وي موږ ته بالکل ویلیم شي چې یو والدین باندې د پریشرایز چې کوم یو شکول نشي اچولی چې ټول یکمشت جمع کوي که والدین وغواړي چې موږ میاشت په میاشت چې کوم جمع کوو یا په کښتونو کې ورکوو چې څنګه دته اسانه وي په کار ده چې هغه رنګ سره موږ هغه فیسیلیټیټ کړو همارنګه ته فیس واخلو او زه ګورنمنټ ته په دغه سلسله کې ریکویسټ کوم چې دا پاسبل نه ده چې په دومره کلیله عرصه کې چې کوم د ماشومان دغه غونډ کتابونه کور کړي نو دغه لپاره چې کوم دوی ته پکار دي چې زر تر زره چې کوم د کورس لږ ریوایز کړي او خامخا چې کوم وګسي چې کوم چپټرز ضروري یا پکې واچي چې کم کړي چې د ماشومانو چې کوم سي طریقې سره چې کوم امتحان وشي او ډېر زیات برډن په چې کوم وانه چولی شي چې کوم هغه د ګورنمنټ خبرې دي په دا فیس باره کې هغه ټوټلی فالو کوو چې کوم ګورنمنټ آرډر دی څنګه موږ ته آرډر شوی هغه فالو کوو او هغه داسې دی چې لکه څنګه تاسو ته ما نوټیفیکیشن هم ښیلو د نوټیفیکیشن تاسو ته مخامخ هم دی ما په هغه کې هم دی د پی سی آر ای طرف نه ګورنمنټ آف خیبر پښتونخوا طرف نه موږ ته نوټیفیکیشن شوی دی په هغې کې د کلیر کټ لیکلي چې تاسو ټولو میاشتو فیسونه اخلو خو چې کوم سکولونو 6000 نه کم فیس وي نو هغه 10% ډسکاونټ د کورونۍ والا ورکوي دا میاشتو کې او چې کوم 6000 نه بره فیس وي نو هغه 20% ډسکاونټ چې کوم ورکوي ډېرو خلکو بچي راوښکل هغو میاشتو فیسونه ترې اخلي برداشت یې نشته دی اوس یې ما خو زه ډریور سړی یم دغې وجې نه مې یم چې زه ډریوري کم په بد حال باندې لګیا یم که نه کله مزدوري وي کله نه وي ما یې بچي نه خو چې ښه یعنی ښه صحیح سړی خو ووځي که نه یعنی انسان دې جوړ شي یعنې نوکري ورته میلاو شي دغې وجې نه ډېرو خلکو غریبانو دوکاندارانو ډریورانو نور هغه کمې طبقې والا چې کوم دغه لاس په ښه مزدوري والا دي هغه بچي راوښکل یقین وکړه اول ما راوښکو چې ما وس نشته دی او دی ما نه فیسونه غواړي پرون راته یو ملګري وویل چې په ما پسې 35,000 روپۍ یو بچی جمع شوي وو. انګازې ټي وي ګرانو کتونکو السلام علیکم کې زه افریدی حاضر یم. یوه داسې مسله راغلې ده چې ډېر خلک د هغې د لاسه چې کوم دی په لړزان کې دي خو هغه دا ده چې یوه لویه بیماري کرونا په دغه ملک کې راغله او د کرونا د وجې نه چې کوم دی ډېره دنیا بېروزګاره هم شوه او دغسې د دې سره سره د کاروبار د خرابېدو سره سره د سکولونو د ماشومانو تعلیم باندې هم ډېر زیات اثر وغورځېدو او دغسې تر 7 میاشتو 8 میاشتو پورې دغه سکولونه بند پاتې شول چې د وجې تعلیمونه د ماشومانو خراب توراب شول. اوس د سکولونو د کولاوېدو ټایم راغلی دی حکومت بار بار اعلان کوي چې موږ دغسې په سکولونه کولاوو په سپتمبر کې او د سپتمبر کې چې کله سکولونه کولاویږي نو دغه د پرایویټ سکولونو ماشومان چې کوم سکول ته تللي وو بیا واپس راغلي نو هغو ته دا وینا شوې ده چې تاسو یې د شپږو میاشتو فیس چې کوم دی هغه د ځان سره راوړو. نو په دې حواله باندې دلته کې د موږ سره د دغو ماشومانو والدین موجود دي د هغو سره چې کوم دی لږه خبره کوو چې آیا دغه څنګه چل کیږي. ګرانو کتونکو تاسو وکتل چې د موږ سره د علاقې د خلکو موقف راغی هغو چې کوم د خپل فریادونه د موږ سره ریکارډ کړل او هغو دا وایي چې یاره په د کرونا بیمارۍ کې که یو طرف ته موږ متاثره شوي یو سکولونه متاثره شوي دي کاروبارونه متاثره شوي دي نو اوس د فیسونو د ورکولو په مد کې د موږ دومره زور او طاقت نشته دی خو په دې حواله باندې چې کوم فیسونه سکولونه غواړي نو د هغې په حواله موږ راغلي یو دلته کې ډېر محترم سینیر وایس پریزیډنټ انعام الدین صاحب له او هغه سره په دې حواله خبرې کوو چې آیا دغه فیسونه ورکول جایز دي او که نه په دې کې داسې نور څه خبره شته. السلام علیکم جی. السلام علیکم کې په خیر راغلو جی. ټول پهله خو ډېره شکریه تاسو چې تاسو د موږ د پرایویټ سکولونو پوینټ اف ویو او د لپاره چې کوم موږ سره رابطه وکړه ډېره مهرباني. په دا سلسله کې زه کې صرف دا ویل غواړم چې د موږ د چې کوم هغه د ګورنمنټ خبرې دي په دا فیس باره کې هغه ټوټلی فالو کوو چې کوم ګورنمنټ آرډر دی څنګه موږ ته آرډر شوی هغه فالو کوو او هغه داسې دی
چې لکه څنګه تاسو ته ما نوټیفیکیشن هم ښیلو د نوټیفیکیشن تاسو ته مخامخ هم دی ما په هغه کې هم دی د پی سی آر طرف نه ګورنمنټ اف خیبر پښتونخوا طرف نه موږ ته نوټیفیکیشن شوی دی په کې د کلیر کټ لیکلي چې تاسو ټولو میاشتو فیسونه اخلو خو چې کوم سکولونو 6000 نه کم فیس وي نو هغه 10% ډسکاونټ د کورونې والا ورکوي د میاشتو کې او چې کوم 6000 نه بره فیس وي نو هغه 20% ډسکاونټ چې کوم ورکوي او ان شاء الله ماشاءالله چې کوم موږ ټول جیب سپن ارګنایزیشن کې چې څومره جمنو سکول دي ټول چې کوم د رول سختي سره فالو کوو سره ویلیم دي تاسو ته هم کړی چې بالکل د ډسکاونټ هم ورکوو خو د فیس اخیستل چې کوم لازمي زکو چې موږ سره ډېر غټ سټاف وي سکول بلډینګ مینټیننس وي نور خبره اترې وي نو دغه ټول چې کوم د سټاف له تنخواګانو لپاره چې موږ سټاف نه چې فیس واخلو نو سټاف له تنخوا ورکو کې سم په دا باندې چې کوم په کار د چار سړی چې ټول عوام چې کوم پوي وي او نو دغه چې موږ تنخوا ورکولو نو دغه فیس نه ورکوو کنه نو دغه لپاره چې کوم د ضروري و نو د ګورنمنت چې کوم لکه موږ ما تاسو ته چې کوم چې ګورنمنت موږ دوی مطالبه کړې وي په کې دا چې یا خو چې کوم موږ ریلیف راکړه د کورونې لپاره چې د عوامو نه به موږ فیس نه اخلو یا دویمه خبره ده چې تاسو نشو کولای نو موږ له قرضه راکړه چې موږ د خپل چې کوم د غلط سټاف له تنخواګانې ورکو خو ګورنمنت چې کوم دواړو په سجیشن چې کوم هغه موږ نه منل شول ویل چې موږ سره دمره بجټ کې پیسې نشته دمره موږ سره وسایل نشته چې موږ تاسو له چې کوم دمره غیر کو نو دغه چې کوم دغه بیا دا کار وکړو چې تاسو چې کوم د غونډ فیسونه بل ریګولر راخلو خو د کورونې چې کوم 10% او 20% ډسکاونټ دی په کې خامخا ورکو د اپریل نه چې کوم د فیس شروع شوی لکه مارچ نه پچ کوم سکول نه بند شول کنه نو د اپریل نه وهله تر د اگست پورې چې کوم د څمر میاشتې راځي په دغه کې چې کوم دا د 10% او 20% ډسکاونټ چې کوم ورکو د کورونې چې کوم لیوز ولې دغه مشتو کې مشمار کوو دا ځکه موږ خلک چې د سټاف له چې کوم غونډو مشتو تنخواګانې ورکو او سټاف هم د حق ته ډېر تاسو ته پته چې پرایویټ سکولونو کې الریډي تنخواګانې چې کوم ډېری نه وي رښتیا خبره شي وي کنه خو بیا هم لکه موږ نه به چې د تنخوا چې هغه غریبانو فیملیز به چلیږي کورونه به چلیږي کې دغه د ډېرو میاشتو نه د 5 میاشتو نه په کورونو باندې نسل غوته تنخواګانې نه ملو نو دا د دوه ته چې تنخوا ملو نشي نو دوی چې کوم د خپل واغه کورونه او دغه مسلې څنګه حل کوي کنه دا وجه چې کوم د ټول میاشتو مو چې کوم چې تاسو ته فیس اخلو او ځکه چې سرکار کته سو کوم چې زمره سرکاري کسان دي ټول چې کوم باقاعدګي بغیر کټه ټوتی چې کوم ټول تنخواګانې ورکړي نو چې تنخواګانې ورکړي په کار د چې کوم میاشتې فیس ته هغه چې کوم باقاعدګي سره چې کوم جمع شي او دغه دوران کې چې کوم وسینه چې لکه سکول نه خو کې بند وګنه خو باقاعده موږ چې کوم ټول سکول نه مشومان ته چې کوم ټول هغه والدین ته ریکوستونه کول باقاعده ډېر والدین موږ راغلين دي چې موږ له هوم ورک کومه د کتابونی مخستي کاپیانی مخستي خپل چې کوم سره باقاعده کنټنټ کو دوی پیر چې کوم ما لکه ځاني تور باندې مسکول ول چې کوم دوی پیر هوم ورک ورکړه په درو مشتو چې شوټیانو کې او د ګورنمنت ته په دغه سلسله کې ریکوست کوم چې دا پوسیبل نه چې په دمر کلیله ارسه کې چې کوم د مشومان دغه غونډ کتابونه کور کې نو دغه پاره چې کوم دوی د پکار دي چې زر تر زر چې کوم د کورس لګ ریوایز کی او خامخا چې کوم وګسي چې کوم چپټر ضروري یا په کې واچي چې کم کی چې د مشومانو چې کوم سي طریقې سره چې کوم امتحان وشي او ډېر زیات برډن په چې کوم ونه چولې شي خو کوم داسې غریبان کورنۍ دي غریبانان دي عاجزان دي هغه د فیس یک مشت نشي ورکولی په دې حد له تاسو څه گزاره کوو سره بالکل جی دا کې مونږ کلیر کړ چې کوم هغه آرډرز کړي ډایرکشن کړي د جیب څخه طرف نه چې یو والدین ته چې کوم موږ داسې کچا والد شکایت مو ته بالکل ویلم شي چې یو والدین باندې د پرشرایز چې کوم یو شکول نشي چولای چې ټول یک مشت جمع کوي کا والدین وګړي چې موږ میاشت په میاشت چې کوم جمع کوو یا په کښتونو کې ورکوو چې څنګه د تاسانه په کار د چاغره ګسر موږ هغه فیسیلیټیټ کو امر ته فیس واخلو ځکه چې د وخت صح وخت په ټولو باندې لګا تاسو په ټولو باندې صفحاتونو طریقې سره چې کوم کار شنو خوي نو داسې چې کوم په خپل یو ځنې والدین چې په خپل خوخه چې کوم هغه ټول میشته جمع کوي او ویل ان ګډ او کنه جمع کوي نو بیا چې کوم په کار دی د شي ته چې کوم یو خو وکتل شي او یو نه باوجود چې کوم ذاتی تور باندې غوځي تاسو ته کې د شي پته وی نه پته چې زه خو چې کوم چې غریب نه یتیم نه داسې خلکو نه ورم نو ډیر زیات ریات سره کم صرف دا غرض نه چې کوم نه راوځي چې ما نه نور څه کیږي نو زه ډیر زیات چې کوم ریات کوشش کوم چې سره وکړم ډیره مننه د کو انعام الدین صاحب چې تاسو موږ له وخت راکړو انګازې ټي وي د تاسو ډیر زیات ممنون او مشکور دي ډیره مهرباني جی او تاسو د کاوش چې کوم د انګازې ټي وي موږ ډیر چې کوم د فینم یو ډیر خوندې ډیر مزیدار پروګرام دی ته خدای مباد لره ډیره مهرباني جی ثانک یو تاسو نه فیسونه غستې دي که تاسو به فیسونه غوته رسو په دې حواله باندې د موږ سره مرګره ویلار دی دغه ځان خبرو السلام علیکم وعلیکم السلام ملګری نامه څه ده فرمان علي فرمان علي تاسو ماشوم په پرایویټ سکول کې دی جی هغه ته داسې د فیس په حواله باندې خبره شوې ده او جی شوې ده څنګه تقریبا بل ورځ ورغلی ما 5000 تقریبا 100 روپۍ وې دغه چوټیانو 2900 مولا ورکړې
وایي چې دا نورې به هم یو څو ورځې پس راکړو سکول له وړکۍ راسي. الان کې حکومت اعلان کړی دی چې پیسونه میسونه نشته، ولې چې چوټیانې وې، خو دا استادان وړکي بیا پرېږدي نه. سره خو ظلم دی، ولې چې بچي 15 میاشتې هم خرابې شوې او پیسې هم غواړي. کم از کم که ډېر هم وایي زمونږ غریبي ده، دومره وس خو هم نشته، خو بیا هم 50-60 زره روپۍ تاوان مونږ کړی دی. دغه دوکان ستاسو د مخې دی. نامه څه ملګري؟ ما نامه سیدا خان ده، او چونکې ډېره ناجایزه ده ځکه چې یو خو د ماشومانو هغه ټایم هم ضایع شو، بل بیماري هم وه، کاروبارونه هم داسې د خلکو ټپ وو، او د هغې نه باوجود هم دوی یې په ناسته کونه هغه غواړي فیسونه غواړي، نو دا یو سروپ ناروا ده. نو لکه دا دوی چې حق کېږي خلک یې حق خو ویاله کېده چې څه خو یې خیلي وای که نه، نو چې اوس په ناسته کونه باندې مسې حق ونه کېږي که نه، چې دو اوس چا 2-3 میاشتې هغو حق شته، 2-3 میاشتې په کار شي، دو موږ ته معاف کړي، نو دو به کار وشي، موږ ته به هم اسانتیا شي. او حکومت له هم په کار دی چې څنګه نورو خلکو سره د انډسټري سره هغه وکړه پیکیج ورکړو، په کار چې د استادانو له یې ورکړی، دوم غریبان 10-12 هزار روپۍ باندې پوره میاشت تېروي، نو دوم هسې ناانصافي نه ده. خو حکومت په کار دی چې دو سره مرسته وکړي، لکه څنګه یې کرونا فنډونه نورو له ورکړه، په دغو هم په کار دی چې ورکړي استادانو له، د هم حق دی، وړه دو هم بچي دي، او همدغې ته ناست دي، همدغې تنخواګانې دي، او 10-12 هزار روپۍ تنخوا باندې نن سبا هغه د نسوار هم نه کېږي، دوړه غوډه لرې خبره. خو کتونکو یو بل داسې ملګری هم د ما سره ولاړ دی چې هغه دلته په ټیټي بازار کې د دغو کرخو د چولو د کچالانو کاروبار روزګار کوي. هغه خپل بچي د تعلیم دپاره د دغه سکولونو کې داخل کړي چې پرایویټ سکول کې دو تعلیم ښه وکړي. نو اګورو چې هغه څه موقف دی په دې حواله باندې څه یې ملګري نامه هم څه ده؟ جی زما نوم مبارک علي شاه دی. اوس د سکولونو والا چې فیسونه غواړي، تاسو ماشومان هم په دغه سکول کې دي، نو آیا تا څه رایه ده په دغه حواله؟ یاره جی زمونږ خو دا رایه ده چې فلحال حالات داسې وخت سره کمزوري تیر شو چې په ټوله دنیا باندې یو وبا راغلې وه، او د هغې وبا د وجې نه که اوس ایجوکیشن اداره یا پرایویټ سطح باندې دا کمزوري شوې ده، نو دلته کې خلک هم متاثره دي، دوکاندار هم متاثره وي، بل عوام هم متاثره وي. دی هغه پیس یکمشت غواړي، یکمشت چا سره هم نشته، نه زه جمع کولی شم. یاره جی کم از کم زما په حساب باندې زما د بچو کم از کم د 5 میاشتو 30,000 روپۍ جوړېږي بغیر بوکس کاپۍ نه، او دا 30,000 موږ سره نشته چې موږ یې په وخت باندې اپورټ کړو. دې لپاره حکومت له هم داسې غور پکار دی، او د سکولونو والا له هم غور پکار دی، ځکه چې که سکول متاثره دلته زه هم متاثره یم، بیا یې دو داسې دا فنډینګ وکړي چې دا څومره متاثره شوی وي؟ یاره جي زه کم از کم 2-2.5 میاشتې بېروزګاره وم، اوس هم هغه حالات په هغه ځای نه وي چې مونږ کوم هغه مزدوري کوله. او جي اوس دغه فیس ورکولو دپاره ته تابع کړې ده که نه؟ یاره جي تابع هم نشته، کوشش کوو چې ورسره په دا خبره قایل کړو چې دی مونږ سره ډېره ګزاره وکړي، ځکه چې مونږ سره نشته چې زه بچې اکدم سکول لولېږم او روان نو قرض وله وکړه که نه؟ نو قرض هم چې څوک راکوي وبکو، خو چا سره شته یې نه چې قرض حکومت ته پیکیج ورکړي دو خلکو له، چې څنګه یې نورو ادارو له ورکړه، انډسټري له یې ورکړه، یا نورو خلکو له یې ورکړه، داسې پیکیج د سکولونو لپاره هم ورکړي چې عوامو ته پرې ریلیف میلو شي، او د ادارې بحال پاتې شي، د ماشومانو د سکولونه تربیتونه دا بحال شي. چې دا اوس په کلي کې اوړي راوړي ټول د پیسو د لاسه نشي تللی، چې لاړ شي هلته ورته وایي کلیرنس وکئ بیا راشئ. ملګري څه نامه ده؟ ما ساجد. ساجد د تاسو ماشومان هم په پرایویټ سکول کې سبق کوي؟ بالکل یې. اوس وایي چې فیسونه غواړي، نو په دا حواله ته څه دا حق کېږي؟ نو حق وایي ځکه نه کېږي، قسم ما چې یو طرف ته لاکډاون بیخي روزګارونه ختم دي، خراب دي، هر څه خراب دي، خو که څوک ځان له توړه ګټلی شي، څله چې لاکډاون ډېر سخت هر قسم هغه پکې کېده که نه. بله ده چې دو چې زیات نه زیات حق واچوي، 2 میاشتو حق یې کېږي، که په اول خو حکومت له پکار دي چې پیکیج ویلی ورکړي، هر یو له یې پیکیج ورکړو که نه. د پرایویټ سکولونو له هم پیکیج پکار و، او دو پسې کم از کم 6 میاشتو فیسونه راوستي، نو دا خو یې حق نه کېږي، څله چې روزګارونه ټول ګډوډ دي. ته څه روزګار کولو؟ نو مونږ خو یې ډېر روزګار کولو په باندې هم ډېر اثر توغېدلی وم. یې خو چې اوس هم په کار ډېر اثر پرې توغېدلی و، ډېر زیات اثر پرې توغېدلی و. نو مونږ دا خواست کوو چې دې څه حل راووځي، څله چې هلته ماشومانو زندګي ده، یو طرف ته سبق خراب شو، او بل طرف ته چې کوم دغه فیسونه اخلي، نو موږ سره د حکومت په دا کې ډېره ملګرتیا ځکه وکړي چې څه پیکیج دی ولا مقررې کړي، چې هغو کې استادان دي، هغو تنخواګانې هم کمې دي، یو خو تا ته هم دی چې استادانو له تنخواګانې ورکوو که نه، او دلته تنخواګانې چې ورکوي خو یې موږ نه وي پوره کوي که نه، بل شي نه خو یې نشي پوره کولی چې فیسونه اخلي. نو دا حکومت له پکار دي چې هغوی سره څه مدد وکړي. حاجي صاحب نامه راته وښیئ خپله. تاج محمود. تاج محمود صاحب. تاج محمود ملک صاحب دا راته وایي چې دا خلک لګیا دي، دو ماشومان په پرایویټ سکولونو کې دي، اوس یې چې د غونډو میاشتې چې کومه په کرونا کې وبا وه هغې کې تېره شوې ده،
نو هغه فیسونه موږ نه ټول په ټول غواړي که نه نو تاسو څه خیال دی په دا حواله نو دا خو زه د خپل هغه نه دا وایم چې دا خو زیاتی دی د عوامو سره خلکو سره ډېر غټ زیاتی دی ځکه چې د دومره سبا کې یو الف نه بې وړکو نه دی ویلي ماشومانو نو دا خو کم از کم خیر دی دومره هغه دی وکړي تاوان دې ځان نه ویر کړي و یعنی نیم پیس دی خیر دی وغواړي نو 50% نیم پیس که نه نو دا دی وغواړي و کیدای شي انشاءالله تعالی چې عوام پې خفه نه شي او پول هغه چې کم دی که نه دا پول هغه ظلم دی نامم څه ده نواب شاه د کومې خبرې چې تا هم واورېدې په دا علاقه کې خلک ګڼېږي په دا حواله باندې تا څه خیال دی یارې ما خو په دا حواله دا خیال دی که نه چې ډېرو خلکو بچي راوښکل هغو میاشتو فیسونه ترې اخلي برداشت یې نشته دی اوس یې ما خو زه ډریور سړی یم د دغې وجې نه مې یم چې زه ډریوري کم په بد حال باندې لګیا یم که نه کله مزدوري وي کله نه وي ما بچي نه خو چې ښه یعنی ښه صحیح سړی خو ووځي که نه یعنی انسان دې جوړ شي یعنې نوکري ورته میلو شي دغې وجې نه ډېرو خلکو غریبانو دوکاندارانو ډریورانو هغه کمې طبقې والا چې کوم دغه لاس په ښه مزدوري والا دي هغه بچي راوښکل یقین وکړه اول ما راوښکو چې ما وس نشته دی او دی ما نه فیسونه غواړي پرون راته یو ملګري وویل چې په ما پسې 35,000 روپۍ یو بچي جمع شوي وو او داسې چې ما نه یې لاس هم تا وکړي چې 10,000 روپۍ پکې راکړه نو آیا زه موږ دغو ته اپیل کوو چې خدای ته وکړو چې ګزارې وکړو غریبانو خیال وساتو حکومت ته مې ما اپیل دی چې کم از کم دغو خو ټیک ده دغو خپلې مجبوري خو ظاهروي چې موږ استادانو له تنخواګانې ورکوو موږ د بلډینګ دارنګې هغه دی او دارنګې ذکر یې ورکوو نو بیا حکومت له پکار دی چې دغو ته تاوان وکړي تونکو تاسو وکتل د خلکو موقف هم یعنی د مور پلار موقف هم تاسو وکتو چې والدینو څه وویل په دې حواله باندې او بیا راغلو موږ د دغه سکولونو د تنظیم سینیر نایب صدر صاحب انعام الدین صاحب دغه موقف هم تاسو وکتو چې حکومت چې کوم د دوی سره دا خبره کړې ده چې تاسو کم فیسونه اخلو نو په دغه فیسونو کې یو طرف ته 15% کمای دی او په بل طرف پکې 10% کمای دی باقي پیسې چې کوم دی تاسو بالکل داخله وو نو په دا مت کې موږ د دوی ډېر زیات مشکور یو چې دوی موږ له وخت راکړو د موږ سره ډېرې ګټورې خبرې وکړې د بل پروګرام پورې غواړي کې سفریده اجازت د الله پاک